लॉजिकल और ऑपरेटर। सिंबल सिंगल है द पाइप साइन। नो देव हमने कलर ट्रू रह गई at least one या वन नजर ट्रू और फॉल्स बकल रह गई it will result in false when all conditions are false. که یو یا یو نه زیات ټرو وي نو بس دی اونلي ټرو راغلی ټیک ده ټروت ټیبل مونږ دی جوړ کړی وو دا یې ټروت ټیبل دی دا به لږ دوباره ډسکس کړو اوس لیټ سپوز ما سره یو کنډیشن اے دی بل کنډیشن بی دی او دا اور آپریٹر دی او بل هم سره اوور آل ریزلټ دی نو که کنډیشن اے هم فالس وي او بی هم بی هم فالس وي نو بس بیا خبره غلطه شوه فالس شو اوور آل اے فالس شو او بی ټرو شو نو ټرو شو دا یو پکې ټرو شو که نه دا شان دی بیا دلته کې ټرو دی او دا فالس نو بیا هم ټرو شو او دا هم ټرو شو دا هم ټرو شو بس بیا خو پکې اړوسې شک نشته بیا خو ټرو شو ٹھیک نه پروګرام به کوم یو جوړو پروګرام به داسې جوړو چې میسج به راشي انټر منت نمبر انټر منت نمبر نو لیټ سپوز ما ون انټر کړو نو ون دپاره به داسې پرنټ کوي ونټر لکه داسې به کوو چې بارہ وي ایک وي یا دو وي نو دې دپاره به څه پرنټ کیږي لکه دسمبر جنوري فروری کې یخنی ٹھیک ده بیا که تین وي چار وي پانچ وي نو دې دپاره به سي سپرنگ به شي که نه موسم بهاري ده مارچ او دغه کې موسم نارملي بیا فایو سکس سیون ایټ ایون نائن ستمبر کې هم ګرمي وي نو دې دپاره به څه ولیکو سمر او څه څه پاتې شو دس اور گیارہ دا به شي اوټم په خبره باندې پوه شوې نو که یوزر 12 یا 1 یا 2 انټر کړي دا پر راځي وینټر که 3 او 4 انټر کړي دا پر سپرینګ راځي او اوټ اف دیس 5 آیا دا پر سمر راځي نو دا به اور سره کو کنه ته وایې چې اف منت از ایکوال ټو 12 یا منت از ایکوال ټو 1 یا منت از ایکوال ټو 2 که په دې درې ونه کې یوم ټیک وینو بس وینټر به راځي کم آپریټر به راځي اور آپریٹر اینڈ خو بنی کنا اینڈ خو بیا خبر غلطی کی ور سره نو دیز کی بولی کو نیو جاوا کلاس ادله ونو ور کو او آر ڈیمو دل دا بوالو مین انٹ ایم او سکینر بو سدا پاری دی یوزر نو ان بوتا گستو دا پارا سسٹم ڈاٹ ان نو دیزه کی بولی کو اس اوٹ انٹر منت نمبر او ایم از ایکول ٹو ان پٹ ڈاٹ نیکسٹ انٹ ٹک دا خبر اوس برائے شو دا به یوزل ایگزیکیوٹ کو چه دی ایم کی ڈیٹا سٹور شی انٹر منت نمبر لیٹ سپوز 3 انٹر خو دا ایلن به ختم شو دی هم اغه لاین کې انپوټ وایي نو اوس به کنډیشن څه لګي اف ایم از ایکوال ټو 12 اور ایم از ایکوال ټو 1 اور ایم از ایکوال ټو 2 نو که په دې درې وانه کې یو خبرم ټیک وي نو سبا پرنټ کو وینټر ایل زف سرم کولی شي ایل زف ایم از ایکوال ٹو 3 اور ایم از ایکوال ٹو 4 نو دې لپاره څه پکار دی سپرینګ ایل زف اوس د ګرمي زیات دی که نه ایم از ایکوال ٹو 5 اور ایم از ایکوال ٹو 6 اور ایم از ایکوال ٹو 7 اور ایم
1 is equal to 8 and then baki what you August m is equal to 9 no de pinzo mesh da para se pakar di summer ha else if m is equal to 10 or m is equal to 11 no de para se pakar di Arta. او else کی بس اولی بود چه نو سچ منت چه داسه لکه ایک نمبرن الاغو خوصا میش نیشی که دیگه نه نو نو ویدر اگزیسٹس ویدر لس امام وسر پرنٹ کا اس یوزر ہر سینٹر کر السلام علیکم وعلیکم السلام کلیئر شو خبر دے پوری یس سر اس ودی ایگزیکیوٹ کو انٹر منتھ نمبر لیٹ سپوز ما 1 انٹر کو نو 1 دا پر گورا دا غلط شو یس سر خدا کو ٹک شو کرنا دام غلط شو خود چونکہ بدے کے دار ٹک شو نو بس اوورال وینٹر اور چونکہ ایل سفتے نو دا باقی برا سارا چکی نا نو بس زونگا مقصد پورا شو وینٹر را لو بے اگز ایگزیکیوٹ کم او لیٹ سپوز اگست تے اتما میاشتا نو آگے دا پورا دام غلط شو دام غلط شو دام غلط شو بیا دام غلط شو دام غلط شو اس دے کیوں گوری دے کی اینڈ تا چرائی شی ندا پاکی ٹرو شو حالانکہ دا سور پاکی غلط تی خدا یو ٹرو شو نسر آلو سامر او باقی بس داو بیا سکیپ شی اس کے یوزر دا غلطی نا پندر رو لگی پندر دا پارا چی دے نو دے کی یو کنڈیشن ہم نٹک کی گی دا یو اف بلاک ہم نٹک کی گی دام نٹک کی گی دام دام نکی نو چرت برازی نو ویدر اگزیس فور منت نمبر 15 لگا 15 منت نمبر ہوئی نگا نا کلیر شوا نو دیکھ یوں گا سر ڈسکس کل اور آپریٹر ہم ڈسکس کو ٹک شوا خبر